ولسمشر غنی له عمران خان سره خبرې کړې او پاکستان افغانستان کې د اوربند ملاتړ کړای. سلام ستړي مشه، دوه مهم خبرونه را سره واوري. ولسمشر محمد اشرف غنی د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره پر ټلیفوني مکالمه کې پر افغان سوله خبرې کړې دي. له ولسمشر ایمانی په خبره شوې خبر پڼه کراغلی ولسمشر غنی د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره په ټلیفوني خبرو کې پر افغان سوله، د دواړو هیوادونو پر اړیکو او د اوربند پر ټینګښت خبرې کړې دي. خبر پڼه کې راغلی ولسمشر غنی د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ته کابل ته د رسمي سفر بلنه ورکړه. خبر پڼه لیکي عمران خان ویل دوی په افغانستان کې د اوربند د اصولې پروسې بشپړ ملاتړ کوي او په نږدې راتلونکي کې به کابل ته سفر وکړي. دغه راز ټاکل شوی د افغانستان د ملي پخلاینې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله راتلونکي دوشنبه پاکستان ته په رسمي سفر لاړ شي. پاکستان افغانستان کې د اوربند ملاتړ کړی. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویلي هیواد یې افغانستان کې د سرسري اوربند ملاتړ کوي او په خبره د افغانستان د روان بحران یوازینی حل لاره خبرې دي. عمران خان د ملګرو ملتونو د 50مې کلیزې په مناسبت عمومي ناستې ته ویډیویي پیغام کې ویلي چې افغان جګړه هیڅ نظامي حل نه لري او په وینا یې له روان بحرانه د وتلو یوازینی لار خبرې اترې دي او دوی په دې برخه کې ډېره هڅه کړې ده او کوي یې. عمران خان د خپلو خبرو پر دوام زیاته کړې، پاکستان د امریکا او طالبانو ترمنځ شوې هوکړه کې مثبت رول لوبولی دی. لیدونکو له ملته مننه ښې چارې.